السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زما د لر برګرانو پښتنو ورونو بچو خويندو لونو زم محمد یوسف بنری تاسو په خدمت کې حاضر ما نن درته د رحمان بابا یو ډیر معنوي کلام وړاندې کوم راځي چې کلام هم ورو خبرې پم کو رحمان بابا وی تنه حق په ما کې نه کې کینه ناکا اے حاسده ته ولې حزب یې زما سره حسد کوي کینه حسد ته وی پکینه به آینه نه کینه پکینه به آینه نه کې سپیا کا ته چې کینه کوې ته چې زما سره بغض حسد کې نو په دې بغض حسد باندې به ته آینه سپیا کنه کې آینه شیشې ته ویلی شي چې بالکل انسان پکې خپل ځان هم لیدی شي او بالکل صفا ستره یي د دې په مقابله کې یو یې سپیا کا چې هغه د ډوډو په شکل کې د خلقو په دیوالونو باندې د غوشانو نه جوړه کړي او په دیوالونو یې لګولي سوځي د سوځلو دپاره نو رحمان بابا خپل حسد ته لګیا دی چې زما ژوند د آینې په شان پاک دی نو که ته زما سره هېڅ بې سکینه کې نو زما دا ژوند به سپیا کنه کې د دې نه مقصد دا دی چې که یو انسان له الله سبحانه و تعالی د خپلو نعمتونو نه څه نعمتونه ورکړي مثال په طور باندې دولت یې ورکو کور یې جوړ کړو دیری جوړ کړه پټی واغستو ګاډی واغستو کاروبار کارخانه دکان بچی وشو واده وشو چرته ښه ملک ته لاړو عزت وموندو هغه شهرت یې وموندو او بل سړی ورسره هېڅ بې څه حسد کوي خوښي نه دی او په زړه کې ته نفرت کوي حسد ورسره کوي چې ده الله دا نعمت ولې ورکو نو زما عزتمندو په دې حسد او په دې کینه باندې دا انسان دا حسد چې دی دی دا بل انسان د الله د نعمت نه محرومولی نه شي خو د الله ویش دی چې چاله الله ورکوي او څومره ورکوي هغه څوک بدلولی نه شي نو کله چې ته په خپل حسد او په کینه باندې خپل حریف خپل مقابل هغه له نقصان نه شي ورکولی نو بیا هېڅ بې څه ولې ورسره کینه کې غوره دا ده چې ستا په زړه کې هم دا جذبه پیدا شي چې شکر دی دا زما ورور دی چې دی خو د څه خاوند شو څوک بې وجې چاته تورې توبري اخلي خپل عمل دی چې دنیا یې کړه هلاکه اوس په دنیا کې چې دا څومره هلاکتونه کیږي یو سړی راولېږي بل مړ کړي بل راولېږي بل مړ کړي دا څومره ظلمونه روان دي نو رحمان بابا وایي چې څوک بې وجه چاته تورې توبرې نه اخلي یو انسان دی هغه توره راواغستله چاته غشی راواغستو توبرې غشی ته وایي د غشي هغه سر په کومه باندې چې نښه ویښته شي هغې ته توبرې وایي د دې یو ډنډرې هغې ته غشی وایي نو هېڅ بې څه څوک د چا پسې تورې ټوپکې نه راخلي دا تورې ټوپکې چې پسې راخلي نو دا ځکه راخلي چې دی د ده عمل ګنده دی خپل عمل دی چې دنیا یې کړه حالانکه دا سړی د بل چا مړ نه کو دا د خپل عمل مړ کو زه تاسو ته یو تازه واقع وایم د پېښور یونیورسټي ده په هغې کې یو پروفیسر نوم یې را نه راځي هغه د انګلیش پروفیسر او چوکیدار د یونیورسټي چوکیدار هغه وویشتو خلک پسې خفه وو چې یاره دې چوکیدار بد وکړو بد وکړو چې کله ویډیو راغله ما وکتله نو دا پروفیسر دی او ګارډ څوکیدار چې دی هغه چېرته ناست دی ډیوټي کوي او دی پې ورغی دوه درې ډزې پې وکړې په تماچه باندې بیا د دیوال شاته ناست دی نورې پې هم کوي هغه خدای خبر د ده تماچه هغه کارتوس غل شوی وو که نه دانې ورسره ختمې شوې ګولې ختمې شوې هغه چوکیدار پې راغی او بس کلاشنکوف ورته ونیسو او ډز ډز وویشتو اوس ته پروفیسر یې او هغه چوکیدار دی نو ستا ورسره بس دښمني ده او دا چوکیدار غریب سار راغلی دی په دې نیت باندې چې یاره زه بچو له څه پاوړه وګټم او تا د دې چوکیدار نه قاتل جوړ کړو جیل ته دې ولېږو او ځان دې قبر ته ولېږو نو دا څه چل وشو دا قتل چا وکړو دا قتل د پروفیسر د عمل وکړو تازه اوس واقع ده تاسو به ته خبر یې نو مقصد دا دی چې رحمان بابا وایي څوک بې وجې چاته تورې توبرې نه اخلي خپل عمل دی چې دنیا یې کړه هلاکه دا انسان په خپل عمل باندې دا دنیا تباه کړي څوک تباه کول نه کوي مقصد دا دی که چیرې موږ خپل عمل پاک وساتو زړه پاک وساتو چا په زړه کې د چا سره حسد او کینه نه وي د چا نه نفرت نه وي لکه څنګه چې تاسو ته ما د پروفیسر چې د په زړه کې نفرت و د چوکیدار دپاره
نو دغه رنګ منګه زړه بالکل پاک کو د حسد نه د دشمنی نه د کرکی نه نو بیا بس دل کیږي بیا به زمونږ خلق نفرت نه کرک بنی غصه به پچانی او زمون عمل به پاکی هغه سره مونږ خېګړې کو چې کله دغه سره مونږ خېګړې کو هغه به د خېګړو بدله په خېګړو کې راکای نو دلته کې چې کله پزړه کې کی نهي بعض حسد نفرت وی کرکې نو ستل بکیږي ستا د وجود نه ما دغه د پاره غلط عمل وزي او هغه غلط عمل به هغه په دې باندې مجبوره کوي چې هغه تاله د دې بدله درکې ستانه انتقام واخلي نو بیا د جګړې په صورت کې یا به د مرګ او د جوبلې په شکل کې وي نو خپل دا خپل عمل دی ستا عمل دی چې تا قاتل کی ستا عمل دی چې تا مقتول کی چې خندا یې د بلبل په آه سرد کړه خدای د ګل گریبان پاره کو سینه چاکا او رحمان بابا یو مثال ورکوي چې تاسو وګورئ بلبل راشي او چغیږي په دې چمن کې ګل د هغې پورې خاندي د ده د اهونو پورې د ده د اسویلو پورې نو الله سه چل وکړو چې ښه ته د ده پورې خاندي نو الله تعالی د ګل گریبان چې دی هغه سیرې کو او سینه وله بالکل وشلوله یعنی ګل چې شلیدلې دی نو دا د ده سینه چې وشلیږي چې وشلیږي دی چې غوټۍ نو سینه یې بند دی چې دی وشلیږي نو بس بیا خو دی مړ شي خبره ختمه شي یو ورځ نیم د ده خایصې وږمې بیا وریجیږي ځکه سپینې شوې اول د حباب سترګې چې له بغزه په دریاب یې چوي تڼاکه د حباب چې د باران وریږي او هغه ساس کې په اوبو کې داسې بړبړوکۍ غونته کې راوځي که نه نو رحمان بابا وایي چې دا حباب څومره وړوکی شی دی سین څومره لوی سیز دی د ده دا سترګې ولې تکې سپینې شوې دا ولې وچاودله ځکه چې د ده د سین سره د دې حباب د سین سره بعض دی حسد دی دی نسوده دی نو الله تعالی د په یو لمحه کې د ده زړه وچو مقصد دا دی چې څوک کوم د بل نه کرکه کوي بل سره بوج حسد کوي وړمبې د ده ژوند چې دی زر الله ختم کړي ځکه سپینې شوې اول د حباب سترګې چې له بوزه په دریاب یې چوي تڼاکه دومره بوز دی راوالي چې د ده هغه پوکڼۍ چې ده تڼاکه هغه وچوي چې وچوي د ژوند ختم شي مقصد دا چې رکو ته دومره بوز کې حسد کې نو ته به خراب شي ته به سوځې د بل چا سره نه شي کولی او کوتن ځمکه کې زړه تخم باران اوخي ډېره خوږه خبره ده کتن ځمکه کې زړه تخم باران اوخه لکه نخل سر به اوکاږي له خاکه رحمان بابا بیا چل خی چې ګوره په بعض حسد په نفرت باندې ته د چا نه لار نشي اغستی ته چا له شکست نشي ورکولی ته مقام ته نشي رسېدلی مقام ته به څنګه رسې تن به ځمکه کې ځان به د ځمکې په شان بالکل پرې باسې او زړه تخم کا حضرت تخم کا پد ازمکه کې پد عجزه کې دا وکړه باران اوخه باران په دسه د خپل اوخه وروا د انسانيت په خېګړه باندې او د انسانيت باندې چې کله ظلم کیږي انسانيت سره چې کلم زیاته کیږي ته په اوخه وروا د انسانيت رهبر جوړ شه نو چې کله ته دا درې کارونه وکې نوستل بوشی لکه نخل نخل کجوری ته وای سر به اوکاږي له خاکا د ځمکې نه به د خاور نه به سر د کجوری په شان کجوره دنګه ونه ده او دنګ ښکارې دې په شان بیا دنګ ښکارې او هر سړی به ته ګوري چې واه نو مقام چې به ته مومې هغه د پاره به درې کارونه کې هغه څه دي عجزي به اختیار کې ځان به ځمکه کې ځان به پرې باسې تکبر بنه کې او زړه به تخم کې یعنی بل له فائدہ ورکې تخم څه چلو کې راوخی دي میوه ورکې نو ته به میوه ورکې د زړه میوه څه ده د خلقو سره مینه د خلقو سره خېګړه او اوخه د بل خیر خوایي بکې چې د بل خیر خوایو کې نو ستل وکي الله بدنه د کجوري ونه جوړه کې د کجوري ونه ته ګوري چې په سهارا کې د قشن نیغه ولاړی نو د قشن بستا مقام شوچت بالا دست بشه حالا په نور ونو کو تعلیم د زیر دسته واخلې د تاکا رحمان بابا وای چې تب حالا په نور ونو باندې بالا دست شي انسانان ونی دي
تو په انسانانو کې څنګه دنګېږي، ستا قد به څنګه لوړي، نو هغې د پاره رحمان بابا مونږ ته چل ښیي. بالادست بشي هله په نورو ونو کو تعلیم د زیردستۍ واخلې له تاکه تاکه پروفیسر صاحب لیکي چې انګورو ته وایي، کور ورته مونږ وایو که نه، نو هله به ته د نورو ونو نه دنګ شې، د نورو انسانانو نه لوړ شې، چې کله ته د انګورو د انګور څنګه اوچت ځي، ځي دې یو مقام ته ځان رسایي او د ونو د پاسه شي، خو ډېر په پروت حالات کې، ډېر په پریوتې حالات کې، په عجزۍ کې دې خورېږي او لاړ شي کومه دنګه ونه چې د هغې د پاسه هم دې وغوړېږي. نو که چېرې مونږ غواړو چې یاره زه دې لوی انسان شوې، نو هغه د پاره دا دی چې ځان به راپرې باسي، ځان به عجز کې، ځان به خاورې کې د کور په شان، دغه ځان به زیر دست کې، نو الله به دې بالا دست کې، لکه څنګه چې کور زیر دست شي خو الله یې بالا دست کې. یا بنومې د ترکو واک و حکم، بیا بنومې د ترکو واک و حکم، سو ونزی د جهان له جمله واکا. رحمان بابا وای بیا بنومې د ترکو واک و حکم، سو ونوزی، سو ونزی له جهان له جمله واکا. ته بچر ته هم ترک خکولی ته وای کنه، بیا به نومومې د ترکو واک و حکم، د خکولو واک اختیار به ستا په لاس کې چرته هم رانه شي. سو ونزی د جهان له جمله واکا، د خکولو د موندلو د پاره په هغوی باندې د اختیار د موندلو د پاره هغه دا دی چې ته د جهان د هر کار نه ځان وباسي. که چیرې ته غواړې چې یاره زه دې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم صحبت عمومم، د هغه مجلس ته عمومم، نو د هغې دپاره به ته څه کې د دنیا د دندو نه به ځان وباسي. د دنیا دا خلق چې کوم کار کوي هغه به نه کوي، د هغه جهان ژوندون به هغه مومي چې لاس وکاږي د دې جهان له جواکه. دو جهانونه دي، دا دنیا د یو هغه ده، د هغې دنیا هغه ژوند به کم سړی مومي، هغه انسان به مومي چې څوک د دې جهان د ژوند نه، د جواک نه، د دې د طاقت نه هغه انسان لاس وباسي، چې یاره زما دا دنیا نه ده په کار، نو چې دا دنیا وغورځې هغه دنیا به ستا شي. او ته چې ژغورې سر و مال په عاشقۍ کې، عاشقي دا هسې چرې د کاواکه، کاواک ویلی شي لیونی ته اوتر ته که نه، چې دی غیر متوازی، غیر متوازن وي. نو رحمان بابا وایي چې ته چې ژغورې سر و مال په عاشقۍ کې، په عاشقۍ کې چې ته د سر او مال نه ځان بچ کې، الله او د الله رسول صلی الله علیه وسلم نه ستانه سر او مال غواړي، ته به دا نه شم ورکولی. نو عاشقي داسې نه کېږي، اے اوتره، اے لیونیا، اے پاګله، اے بیوقفه، عاشقۍ کې به ته ځان د سر و مال نه تیرې، الو به عشق وکې. چې دا هسې زبرګ میلمه و کور ته بیایې، اول غولې پاکې ځکه له خشاکه. ډېره خوږه خبره کوي، یو ډېر لوی بزرګ میلمه دی، د دنیاوي سطح باندې یا په دینی سطح باندې لوی انسان دی، ښکلی سړی دی، ته کور ته بیایې میلمه کوي، نو رحمان بابا وایي د ده نه مخکې به تستل کې خپل غولې به پاک کې، اول غولې پاکې ځکه له خشاکه، ستا په غولي کې چې کوم خشاک غول متیازې غوشان دا پراته دي، دا به پاک کې، الو به بیا د زبرګ هستي د ځان میلمه کې. مقصد دا دی چې کچرې مونږ د الله سبحانه و تعالی مینه خپل زړه ته کوزول غواړو، نو د دې دپاره د تزکیه نفس ضرورت دی. نفس څه ته وایي؟ نفس روح ته وایي، روح دارالخلافه زړه ده. نو زړه به د تمامو ګناهونو نه پاک کې، ځان به پاک کې. زړه څنګه پاکېږي؟ چې کله انسان د ګناه نه ځان بچ کوي، روح باندې یو سپینه ټاپه لګي، یو سپین داغ پې لګي. یو ګناه نه ځان بچ کو، په روح باندې یو سپین داغ ولګېدو، بل نه دې بچ کو، دویم دریم، دغه شان چې کېږي روح تک سپین شي. چې روح سپین شي نو زړه پاک شو، چې زړه پاک شو الله مینه به ورته هله راځي، تر څو پورې چې ګناه کې د الله مینه نه شي راتلی. په دویې کې به ونه شي تر توحیده،
په دوی کې باور نشي تر توحیدا سو ضمیر دی خالی نشي له اشراکا. دوی چې دی هغه شرک ته وایي. او یار خو یو دی الله دی ده یا د الله رسول صلی الله علیه وسلم دی، اوس یا به الله د الله رسول اخلي یا به دنیا اخلي. اوس که ته وایې چې دواړه اخلم، لکه نن سبا زموږ د مسلمانان چې دي که نه، نو دا شرک دی وکړو. دنیا سره دین مینه ده، د الله سره دین مینه ده، نو په دې کې به ته الله ونه مومې، بس هم په دې دنیا کې به ډوب شي. سو ضمیر دې خالی نه شي له اشراکه، زړه به د شرک نه خالی کې. شرک څه ته وایي؟ حقیقي شرک د الله سره په مینه کې څوک شریکول، دې ته شرک وایي. دا بوتان د سجدې کول او دا بی بوت ته سجدې کول، دا ځان نه خبر، دا یو قسم دی. حقیقي شرک چې دی هغه په زړه کې، د زړه په مینه کې د الله سره بل څوک شریکول، دغې ته شرک وایي. او دا شرک الله نه معاف کوي. نو کوې چې زما په زړه کې دی صرف د الله مینه یي، بس د دنیا مینه لرې کا. او دا همه وړه حجاب دی چې لید شي نور د حسن بالاتر دی تر افلاکا. او دا څه چې زمونږ د وړاندې دي، نو دا حجاب دی. هر شی ښکلی دی، خو دا الله ښکلي پیدا کړي دي، زمونږ مخې ته راوستي دي، ځان یې رانه پشا کړی دی. نو هر څومره چې هر څیز ښایسته دی، خو دا زمونږ او زمونږ د الله په منځ کې حجاب دی، پرده ده. نور د حسن بالاتر دی تر افلاکا. د الله سبحانه و تعالی حسن د دې نه هم اوچت دی، د اسمانونه هم اوچت دی. مقصد دا دی چې کله مونږه الله له ورسو، د اسمانونو د قید او د ځمکې د قید نه خلاص شو، نو بیا به راته د اصلي حسن پته ولګي. او په ظاهر لباس غلط د سړي مشي، مینځې ګوره چې چغجي دی که مټاکه. یو انسان دی تا سره ظاهري هغه اخلاق چلی، ظاهري تا سره دوستي کوي، نو په ظاهر لباس غلط د سړي مشي. یو سړی دی هغه په ظاهره باندې د شیخۍ د زاهدۍ او د مولا او د مفتی لباس اغوستی دی، ډېر لوی عالم دی، ډېر لوی مبلغ دی، مجاهد دی، خو منځ ګوره چې چغدي دی که مټاکه. رحمان بابا وایي چې د ده په ظاهري لباس مه غولېږه، د ده منځ ګوره، زړه ګوره چې دا چغدي دی که مټاک دی، کلک دی او که نرم دی. زړه کې د الله مینه شته او که نشته، که نه نو دی نه دی، هر څه چې تا ته ښکاري. اولیا په جهان ځکه سرګند نه دي چې پاک جیوي خپر، چې پاک جیوي خپسر نغاړي له ناپاکه. رحمان بابا وایي چې دا ولیان چې دا ځکه ځان نه ښکاره کوي په دنیا کې، شته دی په دنیا کې ځان نه ځکه نه ښکاره کوي چې دی د دنیا چې پاک جیوي خپسر نغاړي له ناپاکه. په دنیا کې اولیا پاک دي، غیر اولیا ناپاک دي. نو کوم چې هغه راشي او په عوامو کې ګډ وډ شي او د دې سره ځدي روزګار شروع کړي، غم خادي شروع کړي، د دې سره ناسته ولاړه شروع کړي، نو پاک په ناپاکو کې ګډ شي. لکه په اوبو کې چې، یعنی په پیو کې چې اوبه ګډ کړي، نو ځکه دې ځان بچ ساتي. چیرې د دې خلقو نو بیا په مونږ باندې اثر کیږي د ګناهونو، او مونږ به د دې په شان شو. هیڅ وفا یې له هیچا سره ونه کړه، ترو رحمان بس ګیله کړه افلاکه. او رحمان بابا وایي چې دی وخت د هیچا سره وفا نه ده کړې. نو چې د چا سره وفا نه ده کړې، پیغمبران هم د وخت فنا کړي دي د دنیا نه، نو رحمان به څه د اسمان نه د وخت نه ګیله وکړي. دا د رحمان بابا کلام و. کوچې ستاسو خوښ شوي نور ته ورسو. الله مو خوشحاله کړي.